سلامونه دوستانو، نن په دې ویډیو کې غواړم ته وښیم څنګه کولای شي د یو ماسټر پرامپټ په مرسته باندې طبیعي، واقعي او سینمایي فلمونه ځان ته جوړ کړئ. هیله لرم چې دا ویډیو لایک کړئ او کنال سبسکرایب کړئ. او دوستانو په دې ویډیو کې چې زه هر سایت څخه چې زه استفاده کوم یا هر فایل څخه چې زه استفاده کوم ګرځه په ډسکریپشن کې ادرسونه ځینې پرېږدم یا په کامنټو کې ته کولای شې پر څخه استفاده وکړئ. او د ماسټر پرامپټ فایل هم زما د تلګرام په چینل کې دی، ته کولای شې راشې زما تلګرام چینل ته او د هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ او لینک هم په ډسکریپشن او کامنټو کې پرېږدم چې ته وکولای شې ځینې پراتی استفاده وکړئ. دوستان موږ دلته کارونه په دغه ماسټر پرامپټ باندې کېږي. د دې په کومک ته کولای شي یو طبیعي او سینمایي فلم ځان ته جوړ کړئ. نو وخت پر دې باندې ووایي کلیک وکړئ، دا اوپن وایډ باندې ووایي، دا پر نوټبوک باندې یې علاقئ. امکان لري وخت چې پر باندې ووایي په ایډیټور کې پیدا لاسي نو نوټبوک انتخاب کړئ، دا چویس انودر اپ دا باندې به ووایي، دلته مور اپ باندې وایي بیا په دې کې کولای شي پې علاقې. نو زما پیشنهاد دا دی چې په نوټپاډ باندې یې علاقې دا چې وخت ته انتخاب کوي دا فایل ته یې لیکېږي. دلته کوم تغیرات چې ته غوښتې پکې راوړئ بیا کولای شي هر تغیر چې ته غوښتې یا دلته پکې راوړئ. زه به دا وتړم یا وځم کلاود ته. کلاود Claude AI مصنوعي ځیرکتیا څخه غواړو په دې پروژې کې استفاده وکړو. ته کولای شې د جمینای او چټ جی پي ټي څخه استفاده وکړئ، لیکن زما په نظر کلاود بهتره دی او ښه نتیجه ورکوي. کلاود ته چې راغلئ دلته د دې ځای به ثبت نام وکړئ او راسئ د پروجیکټ قسمت ته. د پروجیکټ قسمت کې هلته یو پروجیکټ ووایي چې دلته به خپل د پروجیکټ یو نوم انتخابوئ. زه به موب نوم یې ورته د کریټ پروجیکټ باندې ووایو، سټیپ پروجیکټ جوړېږي. الله تر اوسه موږ کار لرو. د دې ځای ته کولای شئ هغه ماسټر پلان کاپي کړئ او دلته وارد کړئ یا د دې ځای مستقیمه ورته اپلوډ کړئ. نو زه د دې ځای مستقیم ورته اپلوډوم. دا ماسټر پلان دی، دا به انتخابوم. دا د اپلوډ. اوس ځو ګوګل پلس سایټ ته. دا د ګوګل پلس سایټ دی. دوستانو که هر سایټ چې زه دلته استفاده کوم ګرته ادرسونه په ډسکریپشن کې او کامنټو کې ږدم، ته کولای شئ ورڅخه استفاده وکړئ. که زما تر مخه ویډیوګانې کې لیدلې په هغه کې ما ته وښوله چې څنګه کولای شئ یو ثابت کرکټر ځان ته جوړ کړئ او هغه څخه یې خپل ټول ویډیوګانو کې استفاده وکړئ. نو په دې ویډیو کې غواړو د هغه ثابت کرکټر چې موږ جوړ کړی دی د هغه څخه استفاده وکړو. دغه خالي کرکټر و چې موږ جوړ کړی و دغه انتخابوم. دلته شخصیت ها یا کرکټرز په دې کې به ځي. دا شخصیت ما په خپله ویډیو کې جوړ کړی و. نو په دې ویډیو کې د هغه څخه استفاده کوو. ورته راځو کلاود ته. دلته نو اوس ته یو جمله ورکړې، یو متن ورکوي چې د هغه ویډیو ته یې جوړ کړي. نو دا ما څه نه وکړو. نو وخت چې دلته خپل متن ورکړي هغه ستې مهندس شده فارم ته درکړي. زه به دلته یو متن ورکړم. نو په دې متن کې ما ورته ویلي چې علي پر یو موټرسایکل سپور دی او په صحرا کې موټرسایکل چلوي. اوس دلته موږ ته وایي چې د ویډیو سرعت څنګه تیز وي، چټک وي، که د ارام او معمولي. زه دغه معمولي ورکوم، طبیعي معمولي. سټایل به څه رقم وي هغه ته به دلته سټایل انتخابوئ، ریالستیک، سینمایي، انیمیشن. نور کوم څه چې ته یې غواړې دلته باندې نشته کوئ. زه د هغه اولي ژانر انتخابوم، سینمایي.
دلته اوس وایي دې کرکټر سره کار نه کوي، غواړي یو د دغه وکړي، یو انځور اپلوډ کړي او د هغه د انځور ګروپ ته سپي کرکټر دغه کړي جوړ کړي، یا دویمه ګزینه دوی به ورته تشریح کوي او ورته وایستین چې زما کرکټر په څه ډول وي، هغه بیا دوی ته جنریټ کړي. زه په دې درېیمه ګزینې کې زه به ورته وایم چې زه تر مخکې یو دغه لرم، کرکټر لرم چې موږ هلته یو ثابت کرکټر لرو، نو زه به دلته ورته وایم چې موږ یو ثابت کرکټر لرو او نور کرکټر ته اړتیا نه لرو، اړتیا نشته. اوس چې موږ دلته ورته وایو چې موږ ثابت کرکټر لرو او نه کرکټر تشریح کولو ته اړتیا نه لرو، دلته اوس موږ ته پانلونه او شاتونه یا هغه سیکانسونه یې موږ ته جوړ کړه. په شپږ سیکانسو کې دا ځای چې دغه وکړئ، په شپږ سیکانسو کې دا پرامپټ راکړی چې ته خپل ویډیو جوړ کړي، لیکن چونکې ګوګل پلو کې ته په 10 ثانیو کې کولای شي یو ویډیو جوړ کړي، نو دا شپږ سیکانس ورته ډېر دی او هغه فلم ډېر سم نه راځي. نو زه دلته ورته وایم چې په 3 سیکانسو کې او 3 پانلو کې موږ ته جوړ کړي چې موږ ویډیو هم سم راځي. پرامپټ موږ ته راکړئ، پرامپټ دې دی په کې ګوګل پلو سایت ته، ګوګل پلو سایت ته په دې ځای به اول به سره راځو، خپل کرکټر انتخابوو، دا علي کرکټر و چې موږ انتخاب کړی و، جوړ کړی مو. په دې ځای به پرامپټ پیسټ کوئ، په دې ځای به راځئ، دا به پر تصویر پرېږدئ، دا شپاړس چنه څېرې نانو بنانا کودان څېرې دا پر 2 دانې پرېږدئ او په دې ځای دا ووایئ چې د اسټوریبورډ جوړ شي. اسټوریبورډ یې موږ ته جوړ کړه، په دې دواړو کې ته وګورې یو انتخاب کړې کوم یو ته خوښېږي یا کوم یو چهره یې ته هغه ساده کرکټر ته خوري هغه انتخاب کړې. بیا پکې وکړې هم سم راغلی، هر دواړه سم راغلي، لیکن زه دغه انتخابوم، دا زما په نظر ښه راغله. اوس به ورته وایي چې موږ اسټوریبورډ تاییده کړې ده او اوس موږ ته د ویډیو پرامپټ راکړه چې په ګوګل پلو خپل ویډیو جوړ کړو. دلته به راشئ پلو سایت ته، دلته به اوس نوشته کړو، اوس نوشته شته چې زه یې تاییدوم، اوس د ویډیو پرامپټ راکړه. پرامپټ اوس موږ ته راکړئ، پرامپټ دې ځای کاپي کوو، ورته ځو ګوګل پلس سایت ته، په دې ځای به اول راځي دا خپل ثابت کرکټر انتخابوئ، بیا به راځي دا اسټوریبورډ انتخابوئ، خپل اسټوریبورډ انتخابوئ، بیا به دلته پرامپټ ورکوئ، په دې ځای به راځئ، دا به پر ویډیو پرېږدئ، دا شپاړس چنه 10 دانې، دا پر یوې او دا هم فلاش صحیح شو. اوس دلته منتظر کېږئ چې دې ویډیو جوړ شي. ویډیو موږ ته جوړ کړه، راځئ وګورو چې څنګه راغلی. وینئ چې هغه زموږ ثابت کرکټر چهره ده او چهره یې رندومه چهره نه ده جوړه کړې.
دوستان اوس غواړم کلاود ته ووایم چې د موږ کرکټرز د یو پرامپټ جوړ کړي چې هغه مثلا په یو استودیوي ځای کې ناست دی او یو د لاګر په رقم په ګوره وچی او یو څو جملې خپلو مخاطبینو ته ووایي. زه غواړم چې همدغه کرکټر په یو عصري استودیو کې د مایکروفون او لپټاپ شاته او دا دیالوګ دی ووایي. نو اوس نو دا پرامپټ یې موږ ته راکړئ. دا پرامپټ په دې ځای کاپي کړو، ورته ځو ګوګل پلس سایټ ته، په دې ځای به راځو، خپل کرکټر انتخابوو، کرکټر مو چې انتخاب کړئ په دې ځای به دا پرامپټ پورټ کړو. شپه کېدای شي لږ ناوخته درشم. که فرصت پیدا شو نو په ځنډ سره به درته لایف اجرا کړم. اوس زه غواړم یو بل پرامپټ هم د کلاود په مرسته جوړ کړم چې موږ ته د کرکټر د چهره ډېر واضح معلوم کړي او حتی د پوستکي منافذ او بټونه لا معلوم کړي. غواړم چې ته اوسم چې څومره زموږ د چهره او موږ کرکټر کوم کولی شي طبیعي جلوه وکړي. اوس دلته یې ورته نوشته کوم چې د همدې کرکټر لپاره د یو ویډیو داسې پرامپټ راکړه چې کمرې کې د مخ پر پوستکي زوم شي، بیا له دې چې کیفیت یې ټیټ شي. پرامپټ موږ ته راکړی، دا به یې دې ځای کوته کوو، ورته ځو ګوګل پلس سایټ ته، دلته یې دې ځای ورته خپل شخصیت انتخابوو، کرکټر، د دې ځای به پرامپټ هم پوسټ کړو. یوه ویډیو به جوړوو چې صبر کوو چې موږ ویډیو جوړ شي. ویډیو یې موږ ته جوړ کړه، راځئ چې دا ویډیو وګورو. اوس دې چهرې ته وګورئ، څومره طبیعي په شکل حتی منافذ د خطونه د هر رقم ډېر طبیعي شکل او موږ هغه کرکټر یې جوړ کړی او کولی شي په دې طریقه یو طبیعي فلمونه او ویډیوګانې ځان ته جوړ کړي. دوستانو دا و د نن ویډیو، خپله ویډیو کړئ. الله پاک.